نڅاپه د کمرې دننه د خپو نښې ښکاره کېږي. خواښې یې شا طرف ته ځي او ډېرې زیاتې چغې وهي. د هلک مور د ناوې خور ته وایي: د هلدي لګېدو د پسه ناوې به مونږ خپلې زړې حویلۍ ته بیایو او باقي رسمونه به هملته کېږي. یاد ساته، ارم ته ووایه چې هغه په دې دوران کې تر څو چې د هغې رسمونه نه وي پوره شوي بهر بل چېرته لاړه نه شي. ډېره ښه دی اپا، زه به ورله ووایم، تاسو فکر مه کوئ. ارم خیال وساتې چېرته بهر لاړه نه شي. اوس به سعد راځي او تا به خپل ځان سره بیایي. هغې نه وړاندې چې ته چېرته لاړه نه شي. صحیح دی باجی، زه به بالکل خیال ساتم، تاسو فکر مه کوئ. سعد او ارم حویلۍ طرف ته په موټر کې ځي. په لاره کې ارم ضد کوي. موټر ودرېږي او ارم بهر وځي تصویر اخیستلو لپاره. سعد وایي: ارم هلته مه ځه، دا ځای ښه نه ښکاري. دا یوه زړه او بنده حویلۍ ده. هخوا مه ځه ارم، هخوا مه ځه. داسې یو تصویر وباسم سعد، هېڅ هم نه کېږي. ارم د حویلۍ په دروازه کې تصویر اخلي. سعد په بېقرارۍ ګوري. بیا دواړه په موټر کې کیني. د حویلۍ لویه دروازه خواښې د نظر نه پاکوي. خواښې یې ارم ته وایي: لورې، ښې خپې سره دننه راځه، دا رسم دی. ارم په غلطۍ سره الټه خپه کېږدي. خواښې په غوسه باندې وایي: ان لله، دا څنګه قدم دی؟ د نکاح په ورځې دا غلطي وکړه تا. سعد مور ته وایي: امي دا ټول هسې خبرې دي، دومره سختي مه کوه. خواښې د بد نظره ارم ته ګوري. ارم هم عجیبه نظر سره هغې ته ګوري. په بله ورځ د کچن خوږو پخولو رسم دپاره خواښې د ارم کمرې طرف ته ځي. چې کله خواښې د ارم کمرې ته نږدې شي نو هغې باندې د سړي غږ ولګي. دا د چا غږ دی؟ دا خو د انګور کمرې نه راځي. چې څنګه هغه دروازه کلاو کي نو وګوري چې د هغې په کمره کې هیڅ کم نه وي او د هغې انګور د باتروم نه راوځي. خواښې پریشانه شي او واپس لاړه شي. څو ورځې وروسته د سعد د ملګري واده وي. هغه د خپلې مور ته وایي: مورې، زه به د دلدار واده ته ځم، ته په کور کې خپل خیال ساته. د زوی د تلو د پسه هغه خپلې انګور ته د ډوډۍ لپاره آواز کوي. خواښې لږه دروازه کلاو کي نو دننه وګوري چې ارم په بیډ باندې پرته دی. د هغې له خولې د ښځې او د سړي دواړو اوازونه راوځي. ارم په تیز غږ باندې وایي: هغه موږ ته هغه موږ ته ګوري، هغه موږ ته ګوري. ارم ناڅاپه غاړه خواښې طرف ته راتاو کی او مور ته وګوري. خواښې یې په ډار باندې دروازه بند کړي او هلته نه وتښتي. خواښې په خپلې کمره کې وي او د یارې په بیډ کې ناسته وي او دروازه یې بنده کړې وي. په دې دوران کې دروازه وټکېږي نو خواښې ډېره زیاته ویریږي او وایي: یا الله خیر وکړي، دا څوک دي؟ هغه دروازې طرف ته لاړه شي چې هلته وګوري نو ارم په ډېرې عجیبه انداز باندې دروازې ته مخامخ وي. خواښې ډېره زیاته ویریږي. ناڅاپه د کمرې دننه د خپو نښې ښکاره کېږي. خواښې شا طرف ته ځي او ډېرې زیاتې چغې وهي او د یارې بیا په بیډ باندې کیني.
بل سحر سعد کور ته راشي. مور یې هلته ولاړه وي او سعد ته وایي زویا د ستا میرمنې ټوله شپه عجیبه حرکتونه کولو. زه یې ډېره زیاته یرولی یم. امی ارم خو ما سره وه واده کې ټوله شپه، خو پته نه لګي چې سهار 5 بجې ناڅاپه چرته غیبه شوه. د هغې له ټولو دپاره زه راغلی یم. سعد زه خو دروغ نه وایم، ارم ټوله شپه دلته کې وه. مور یې حیرانه پاتې شي. دواړه ارم له ټولو دپاره ځي خو ارم هیڅ چرته هم نه وي. مور یې سعد ته وایي سعد زه دلته کې یو بابا پیژنم. دا معامله ماته څه صحیح نه لګي. راځه چې هغه ته لاړ شو. سعد او مور یې دواړه هغه بابا آستانې ته ځي. ټوله کیسه اورېدلو د پسه هغه بابا ورله وایي ستاسو په علاقه کې چرته خالی حویلی یا کھنډر شته دی؟ سعد وایي هاو جی شته دی. مونږ کور سره نږدې یوه حویلی دی او ارم آخري ځل په هغې کې تصویر هم اخیستی و. بابا وایي ما ته هغه تصویر وښیه. بابا هغه تصویر ګوري. د هغې شاته د جن سویره ښکاري. دا هغه جن د ستا په انګور باندې قابض شوی دی. ما هم مغه ځای ته بوځه. سعد هغه بابا هغې حویلۍ ته بوځي. د حویلۍ دننه یوه جوله خپله خوځېږي. په هغې جولۍ باندې ارم ناسته وي. هغه عجیبه انداز کې ټولو ته ګوري. مور په ډار سره وایي یا الله رحم وکړي، یا الله رحم وکړي. بابا لکیره راکاږي. ارم د دې دایرې نه نشي وتلی. بابا دم درود کوي او په ارم باندې چوف کوي. ارم چغې وهي. او په مځکه باندې پریوزي او بېهوشه شي. د جن سایه وتښتي. لږ ټایم پس ارم ته هوش راشي. سعد خپلې میرمنې ته ډېر زیات خوشحاله شي. بابا دې ته وایي یاد ساتئ دا حویلی به بیا هیڅ کلم نه خلاصوئ، کنی دا څیره به بیا آزاده شي. ټول واپس کور ته ځي. جوله بیا په خپله خوځېږي. که تاسو دا ویډیو خوښه شوي وي نو دا لایک کئ، زما چینل ایول سټوریز پښتو سبسکرایب کئ او بیل آیکن ضرور دباو کئ. د ویډیو کتنو ډیره مننه.